د بې کفایته کمیسون یو نفر په یو ساعت هم په لیست کې نه پیدا کیږي. پرسونال یو نفر کښېنولی نفر نسته چې درې سره شعبې د عین حروف وویني، د هېدې وویني، د غیندې وویني، هیڅ لیست کې نفر نسته. بیا رای نسي ورکولی. په دغه رقم باندې په یوه میاشت هم دغه زموږ پروسه چې 15 لک څلور شپېته زره سفتینام سو نس دا د قندار سره جفا ده. ان شاء الله زوم د نظرونو وروسته چې رالم مرکز ته خپل رایې مې استعمال کړله. هېڅ کومه ستونزه او کوم مشکل نه دی لیدلی. ان شاء الله ډېر ښایسته زما په فکر سره ښایسته نظم و ښایسته حساب و کومه ستونزه او مشکل سره کوژدۍ مخامخ شوي نور کسان زما په څنګ کې راغله. هغوی هم رایې استعمال کړلې، خپل د خوښې وړ تندې ته یې خپله رایې استعمال کړله، خپل انتخاب یې وټاکل.